جات بس هر څه د اور په بای شي ودی کته سلام علیکم. وعلیکم سلام. هی علی خیر دی بلی تا نه خو ګوزانې نو د اور په بوک شي خیر خو دی خیر کوم دی زه دا کم دی ما زه دا خبر کړی خیر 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 ته خیر خو دی الحمدلله خیر ما خیر ما بلی خزه کوي ودي كيرا لك انا ما تسبك لا ما بك تيني بك انا ما رديت ما حد ايه هم يا سويس كبنين يحفلي ما لا مويزي خمسة جنيه ده لكو ما ها ترى تشاز بي زه لخان تاسيدا لخان تاسيدا ها او زره چالوري ما ما زه زفت لگي زه دا غنچا گلوري ما استاد ترلوري الله دې سټ کړې کپلې روزه کې دروغ وي تو تا په جنم نه خدای زهمي خو په دې دې مخ ته جوړې دې مخ دنیا ښه کا په دې ما ته نور یو ځان په جنم ما نستا د سترګو نظر کم شه دې تو لرز موبایل ګوري څه را پاس مون زو دستې می ان چټیا نو د سترګو نظر کې مسره موبایل سره ختم شو ها خیر بس دې دا سبلا تا نه رانیږي تا نه زما په لار وای کنه وی تا بز پیلٹ لور کوما یا بر انجینئر لور کوما یا بر سپورٹنٹ لور کوما یا بر غٹ لیکچرر لور کوما ہے خوش تجھ دی ورگی داسی یا د جیمی بر می جوتی اور تو رفتہ خوش تجھ کر دما تا کما کپنی لا تا تے پینے بیگ دا تے پر کپنی نو انگلش کی نوم نے تے پیسے بھیج دی دغه په پیسو چوکا م پلار ته بمی ویم ها ته یو خبره تکوما دا تور سره پدی خبر مو دوکا کاوه چې زما د سویګیس پکړې دی او پلان کې دی او ډنګری دی روزه وسره خرابې ګدار او غسر ها زه ای زای مې پیسې نه وو په خره مې خبره مې کړې زما خېل ټاپ انګلیش کې خبرې کړې یا ورته دې زونه خسته دی دا چې ګوتې دې څنګه حاله وکړه لا لا دا را تویا زما په خیال د بادام د کونه ډوب شي ویني چې تا کې څه سوچ کې تلې دا قانون مطابق دا څه کار دی یو په یو ځکه یو قانون نه کلار شه قانون چې سوق والی دی نو په ما چې الله وا د ضرورت نشته خو زه اریان دی مګا نه چې ته چا به په جیب کوي نه نه یا به دې کې کار دوم او یا به ته کار دی نو تا ته چا به کې هغه دی ورکړه نو ور پاله دی یو تم کی تو جمعی ورد دا مون بنکڑو جامی و مدہ لکھنی ونس پاکت انتظار کرو گا نو یہ والی ہے اچھا خود سادہ گل نہیں اولی خود دماغ ہے کام نہیں کرا تکا سادہ گل دے اور دائی سادہ گل بانے اولی دلیو چی تباو برباتی بلو حکر اے نوکو بس سوئے مانو بیا بلا خلی بڑی اخکاری اے اسے اوزرا بانے لگی دا نو پتا اے وقت اوزر لگی روجہ پا مانا لگی دلیو روجہ دا عبادت شیر یو او پدی کې پینځه وخت مونږ دوه تاسو خشته کې حقن غیبت مې بده منه کې نو مې ابر کا وا نو مونږ ځو او کم کوي ها مونږ به او کم پکا ته ته جوړ چا بیو مونږ په راځي څنګه دا پیدا به لګې نه دی خوړې ذلیل کا بس مکه وځه خیر زړیا ته وا دی ولا کوم چې دا کوی و دان شي یا به کول کیناش ته پاسا پاسا خدای نه یک وخت دا کچا خوبه ده پادولم سگه دې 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 خپل نیا ته بس ته ماته دوه یا دا رستو دا زه دمګ د کوسر چې تر ازو دلته د کیږي نه مړې انده سې کار نو لخت په خدای باور وکنه ته خدای ما د تر لوري ته د خپه دلیږي او زه خو یتیم نم نم مورشتا نم پلارشتا کنه نو چې سره نه الله غشتي نو زه سو کوم نو خلق په خپل باندې خپه کیږي مړې ما لخت دا شو گیشي ما کنه ما خو یو خوخي نو نه روحه ورا باندې خو یو پیانې چې راشه کته دیګه ولې ته روجی نه نیسی نو بس خلک دې دي او روجی لګی دې ما دا په داخله کې نیتی کنه بس ما به نن کوجا نور روجی نه سما په خدای باور کو کوی روجی ما چې دا کولې سرم نن مې کوجا دا تا درنګ نه پته لګی چې تا یوم نه دنوی ها او کفلار اور مې خبر شې دن نه بناستی نورزګی پری کی مال پلار اور دې پرې نه تاسو پچا باندې نه خبر الله په نامه بلل پیالې چې او بس الله د نومه ډیر هزار شه د الله د نومه راغوند دنیا هزار شه او جتا له نوړه ډوډه او چه درکو ما نو ماجګر به چونی لور کوم ثواب به زیات شي ته چس پنی ما کې دا روزه ماته ها تا خلک پسو نه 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 تاسو کوم دا چنه د خوده بندري او د خوده بندري تم د خوده بندې او چنه د خوده بندري او ته بي ځای ماته ته له ځکه نه درکم هغه پوره ټیم باندې ماته هغه له بي ځای کوم نو زما ته
دوخه ناس پدې وجه مې څوک پروږه مې مال به یو ګوتې تا جلې دا ما پلار تم راغلی دی بیا وره دی روجی خوري پیښې کله بیا ته پګنه مو کې ناس ځان له جوس راغشتي کله په مخبره کې ناس ځان له پکوړې کباب راغشتي ها اگر اته وای کنه بدا خبر په پای کوتا زو سپک ډر تر دار سره راغشتي سمې راغشتي ته یو ځان مې کپړې راغشتي خدا پور ده څنګه دا دلار خوشاله کړه دې زنه پټیم ځه خدا بس مرد کیم ګور راسه سرتي ځغون ته ډز رنون بس دا ټیک دلاله ما او څو ګوره دې تنه ته وګوره او رو جخري ما سپکې نه پوره ام نشي رسولي الله دې سټ پوري کا یادګه اے پاسه تات پد دیا سپ وای دا کی ګوره ودی ولی ستا وای څه ځان دې نو دا وخت ته خوبونه نه نو ولی خوبونه نه څه زو روجا مې دا اخه دې دا یو ځل روجا ته نیولې دا دا بنګ نه ده څه څه تلو کنه څه څه دې کو خاره وړه چابه ولی واخه چې موږ په لزور و ابې دا یو ځل اه څه خلې دې هغه په پښو تخته ولې دا ها هغه نه نو په پښو ته وې چې څو دم دل ضرورې کنه چې خو نه وم چې خو هغه خو خوړه وای څه په دې یا وای څه په دې تا په ما په دې کنده دی وانو نو من دی وا په پښو پاتې نو دا هو هڅه تخته یا راځه بچي راځه له پکوړ کې جوړه کړې دا دا نه دا ما څه خراب کړې دا نه ما څه خراب کړې هم ته دا نه ما څه خراب کړې اگر واره دې مال په لار کې مازګه خراب کړو وای تاسو وی ساده ګل سی به درته سی به راته هغه په خبر او ګرنه پیجن خو دوا وته کوي مخې لا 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 کنه ماته وچه اوسې وی ګیس په پری دي زمنګا واه واه او زمنګ دادي او زمنګ دادي دې بچی دا چې دې کنه اکثر په پښمنۍ کې ګوپی خوري به دماغ ته خې جګړې وټي وای نه وکړه بیا په دې ځای کې په ځان نه پیږي ها ها څه وی ها دا په پیکي او کنه برې اس دې دل په ولدا سر مات کما او تا کې غیرت وی کنه ریسو سودا له بتتلی الله دې دې کونیا ته سپلو د می خدا دل ته پکور کې ناس ته خوبونه کې بس وې بس دې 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 فاغ استلکی ولا جوش و باچو یلا رزان دا سټکوری کما جوړه غیرت رکه راغ تا ویش ته بوله را سر مار کما سر مار کما امه وای جوړ سترګي بتی باټه بس تا پکې لا پاندې زه دا موس ولا هم کوم ته بوچو دا را له خدای پاک څه شی در کړی دي سلام دي سلام دا څه دا چې یو چینو کې ساته نه خو خو بای کنه وای بچي بس ماز غیر علاقه کلو کل دې سټ پلی لیدا سې سټ دې کنه چې خیر دې بچي زمار واره دې بس به نه پیژن دې خیر نه خیرت خو پکې پکار دې کنه ها هم خپه له پر دې نه پیژنې اما ته و چې زمنګ داري او زمنګ داري په لوي لار کې ولاړو ها خلک له لات له ویرا پورې خنداګا نه کولې ارور بس بره ورشه پیه کا نه نه دا خو موږ په صد مو نو شایم زه ته خو خپل کنه خو سبب پر دې زنه نه د پلار کې دا چې وی دې هم چې پر دې ته وي او دا مازغه ولا په دې سپي مور با چې دا و بل له ګوري نه بچ جوړ شي ته تاسو تاسو خو خدا دا ها دې ته خې دې بچ دا بچ دا کوټ کار مار کړه هغه به زورو سيږي خو په چا سره په چټو کې چوي او د کلی دی روزه کې دی دی خیبت نه نه خاصه کو روزه به روزه کې دی خیبت دی ترې جو فار ورته ما ها نو اوس ول وادو کا اوس یو سنده ساتو او بیا به سمې کې کټا کټی ساتي بس اچي وای دی ته کور شم نو کار نه کیږي نه چې دا یو دی زمون کار نه کیږي او سه خوان دو کو السلام عليكم رجي وكاكا سيدي هي تبيتم خير يا خبر الحكومة في ذلك مستقبل مكانا أبي أخيصة جنيرة لما خير أنا عليا هذه موجكي أها ليه هذه أخيصة وا دخل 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 ما رجي أبي لما أنا تبري واتنا أبي لما في جاندنا وما أطير ما يزمان قد أخبر يسوريكي إسو كابليني بمبارو آره؟ او بس خبه اتای موسا باش بودی کنه؟ ما او دل مال پلر خدقی خبه ای از سو کوا اگر رمه اتا دو با اگر جگر که که ما او دل مال پلر خدقی خیسته شده دیری مثلا خبه خیسته ای سن ایرون دیری اما دوان به کور بریده خواه خونه را دیری آیا خبه بده؟ بیری با منیده خبه دیری سمرا یه خوری دا خودی رو بورا او یه خبه رو بورا ایا دې دې ته غنا ما ده ټول دې او ته په لاره کوزو په توځې کې نه ته چې وخت لا غري کړي یو وخت چې باسته وکړو هه یو دایو ځکه کوزا خان تاسو دا سم زمونږ د کلیه غوړ مختیاري دی
تک مون نه کيو یو ورځ هم ځان سره بازار بابا ته بوتلو چې دا ستاسو مون ځو کيو ما ته نه دي شو نه بده ستاسو دوه کټو نمبر نه کيو وی لا مون یو پکونه ویو دا نه دي دا ګور او دومره جوړه چې ستا خور ته پدې نه درېږي خیر یو خبره کومه ستا خور سړی لري دومره تیز مزه غوسه مکه خدای دې بیغه بنیا دوه دا اورمونې باندې شي څه کار وکړ خو خراب وبنه کوي خراب دا چې کار بوګو چې دې به سی خو سوځي او نه کباب ها دا خو خبره ده جام چې دا چې کار وته وکړ چې یاد ساتي ځکه ما ته وګرانی دې کا چمچا قوریا چمچا قرتو مکه وګا وایا وایا يا لما نمني خا يا ميزة بدسر يا شيطان يمتز دماغ مارا مرد كي شيطان يا بشلق ولي زبيغا أو زما كار بيغا هجد لو سادا قد سر سوكم زتي زم سر هذا عزا ها